السلام علیکم رور می دا زمون خوری کیگی نو لکه نور مرګری سره او چیرې ترکی کې ایران باندې راځي کو پاغه مل کې دلې دي او نا پته دي او اوس د مرګ ژوند لا څه پته نه کیږي چې الله دې بچ کی کوم کې دلې خو الله دې بچ کی خودونه خبر شي وي چیرې وي دا باندې مل کې دلې دي او څوک په سپټال کې دي څوک سوې څوک سوې ایجنټ سره خبره کړې لري ایجنټ وي چیرې معلومات پیدا لوکو نو مونږ چې ته په ویډیو د خیره جوړه کی کنه السلام علیکم زیم ستاسو رور عظمت خان تا دی رور جان خبری واری دیو یو الک ورک شوی دی سجاد نامی دا دیو دا گلبهار پیشاور سر تعلق دی بیسیکلی دا افغانستان دی دا نن تقریبا دا اختر نا یو هفته مخ کی داشن دا ترکی پا طرف بانی راوتیو ویلکی چې دغه شان یو بارډر کراس کړل مطلب ایران ته وخت دی ایران نه بیا ترکی ته وخت نو په دغه بارډر باندې و چرته لګیدلې ده او وسی سپته نه لګی چې مرلې کو ژوندې ده دیو ته هیڅ معلومات نشه صرف افوا وته ده چیرې لګیدلې ده کوم کسان چې ورسره و هغه مو چیرې لګیدلې ده اوس هغه تم پته نشه چرته ده چې لګیدلې نو څه شو او کو نم دل کې دلې څه شو نو هیڅ معلومات نه کی نو کاندې چې څوکم دا ویډیو ګوره په دې ټایم کې نو پلیز دا تاسو مخ کې تصویران راځي کو چم چرتم نه دلې کو څوک په دې لار باندې په دې ټایم کې وځي زموږ څونم د ترکی څونم مسافر رونه دي هغه په دې لارو کې د خلک ملکی نی نو کو ته چم نه دلې په دې نمبر باندې سره رابطه وکړه د کور والے نمبر دی د کور نه اجازه ته وته او دغه شانته کې کله چې دغه ته رسیدلې به د کور والے سره رابطه کړو نو به دا مسلې چې کله به ته ایجنټ تم څنګه شوې ستا ایجنټ هم به نه معلوم چیرې زه اوس چاته کور والے وجه زه څوک راونی سم څوک راونی نسم به دغه شان دې به اجازه ته کار کی به دغه شان مزه چې اکثر تاسو هم چې کم اس کم دا لارې خود راتک دیم نه خو چې څوک هم به لار راځي کم اس کم د مور او د پلار نه خو په دعا کې سړی راوځي هغه زه دا زیوایم چې بیا سبا له دا مسلې زه تاسو ته هیڅ کرم نه وایم چې اروپ ته مراځي اروپ ته راشي ټول دنیا ته وګرځئ دنیا وینئ دنیا والله وایي ما جوړه کلي ښایسته دنیا ته وګرځئ پکې خو دا خو نه چې په غلطه باندې پکې سړی دا شم په دې مرګ باندې سړی را رواني نو دغه بیا چې بې اجازه ته بیا چې بې اجازه ته راوځي بیا دا هلي چې دا ورځ راشي بیا ستاسو کور والے ګرځي چې زه اوس څه وکړم د چا نه تپوس وکړم زه د خپل بچي د خپل ورور بے چوک د پته نی او دا کوم ایجنټان چې دا شم بی اجازه ته زه هیڅ کوم د ایجنټ په خبرې نه کوم زکه چې ایجنټ ز ګنا په دی و دی باندې نه کوم چیرې یو ایجنټ چاپ سی کور ته نه زی چیرې ز ستا بچې به من په ایجنټ په زیزو یاره ما بوزه زه د ایجنټ هغه پورې حق کوم خو دې دا د سی ایجنټان نه دی دا ډیر بیکاره کار کوي چیرې بی اجازه ته یو سړی د خپل د کور والے نه روانه او روان کلی کله به دویم درې ملک ته واړی هلته به کې نولې د غلو په لاس کې ورکلې چې شابه کور کې وای چې روپۍ راکې نو به ولې مخ کې پرېدم نو دغه شان ته کې خلک تاسو ویني دغه شان خلک تاسو لاس له درل نو ډاری کې به حکومت ته والا کوي چې سړی هر کار کوي کم اس کم په کار چې په نرتوب خانه خوې کوي دا د سپېږې خلک هم دي چې په د خپل مسافر ته پوسم نشي کولای کوم د دې مسافر دا د دویم مېش روانه ده اوس یې دیو دا کار دی کو یاره کوس تا بولم دې زه به خو ته پوس وک کنه به خو را چوت کې په کمزې کې پروت دې مړل کو ژوند دې به په کار د خپل مسافر ته پوس اړې وکي ځکه د کور نه به اجازه تکس نیم اخ څوکم را روان دي ټول ما شومان دي د جذبات نه را روان دي په ګرمه کې چې کله دا یو چې کله دې کوټې نه راوړي کله دې ایران ته شیدو ته به احساس وشي چې ما څونه غټه غلطي کړې خالت پاکستان خو بیا خو کار شوی بیا چې یو پیر واړی دا غول اصل ورشي به د کور ولم لاس بنی او زکه چې خپل ماشوم غم ور سره او ته خو خپل بس بیا او وخت بیا خو سره واپس کیدو سلاره نه زکه چې دا غو په لاس کې نو پلیز چې څوک مرو زی په دې لار وانه یو پیر خیال کوي یو پیر سوچ کوي چې زه د مر خلیل ور روانم نو کایندي و څوکم دا ویډیو ګوره څوکم دا ماشوم چالي دلې سجاد نامې دا د پېښور ګلبهار سره تعلق دی بیسیکلی د افغانستان دی تاسو ته نمبر مخامخ راځي درونو سره رابطه کوي دا کور والے نمبر دی په دې باندې رابطه کوي زما سره رابطه کول شي چې لیک ډیر معلومات دی وشي چې یاره ژوند دی کو مړل کې په سپټال کې دی کو پاغه پرونو باندې پروت دی کو هرڅه چې نه څه لارو به راوځي
خو پلیز زمونږ سره رابطه وکړئ. ډیره زیاته مننه. د بلې ویډیو پر موږ لاره کې اجازه. د الله په امان.